قرآن د رب قرآن دے او قرآن رنا رنا دا اول دوار خو تاسو ته مبارکي وایو چې دا د پښتو په نامه چې می کوم ټلویزیون چینل شروع کړی دی تاسو ته مبارک شي تاسو ته کامیابی غواړو پښتانه وایي وایي اغیار وایي د دوزخ ژبه ده زه به جنت له د پښتو سره ځم او بیا وایي چې تر څو چې په یو مرکز یې نه کړم هر تپیله د جرګو سره ځم حمزه صاحب وایي اختر په کار دی چې موږ د چونکې دا اسلامي تیوار دی دغه په کار دی چې موږ یکسانیت پکې راولو نو د ګرد مسلمانانو اختر سي پیغام د رب قرآن دی او قرآن رڼا